الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثيل له ولا مثل له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا وكريمنا ورحيمنا ورحمتنا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واجب القدر حضرات علماء کرام او ددی مجلس او ددی اصلاحی اجتماع پدی عظیمہ روحانی اجتماع کی راغلو ملمنو او ددی خواہش علاقو غیرت مندو زمان اڑان دی با انشاءاللہ علماء کرامو دا دی جلسی اغا غایہ و بین کری انشاءاللہ دا جمعی روز دا تاسی با مخکم خطباوری دلی بیا تقاریر نوڑر زیاد چی بوچ سی سڑے بیا ام تنگی نوزے اسو ما تگوڑی خبری عرض کم اللہ جل جلالہ دی ما ناچیز گناہگار بندت اولا تاسی طولو تسانیا دا عمل توفیق نصیب او گرزی محترم زمونگا دا دی سو وڑو ما شمانو دا نبوت دا باغ گولانو دا حقوی خوشالی دا شپک زرا و شپک سوا شپک شپیت آیاتون دا قرآن کریم اغوی ختم کرل آو دا حقوی پدی خوشالی کی مولانا سب خلق لا دعوت ورکو چراشی زمونگا پدی خوشالی کی دا زمون دی بچو و زمون دا دی وریرونو مون سر شرک شے ارونو دا قرآن کریم خوشالی پی یو ظل منزلو باندے آگو یا پی یو کرت خوشالی باندے دا دی حق نہ ادا کی گی اللہ فرمائی قل بفضل اللہ و برحمته فبذالک فلیفرحو قرآن کریم او پساحب قرآن باندے دیر خوشالی پکار دا زکا قرآن کریم نو نو دنیا کے انسانانو خود انسانیت اغا جن او طریقہ چی پکم طریقی سر انسان لجن تی رولو اغا طریقہ نوا نو اغوی پخپل میں اس کی داسی اولا کہ دا یو بل دشمنان قرآن کریم چرا گئے نو اللہ فرمائی تاس منگٹول رون رون اگر زولے یا خو اغا دور او زمانہ وا چی دا یو بل پک کپڑو کے بے شراب سکل اغا دور او زمانہ وا تا خپا غزولی اخپا دی ولی غنڈا نکڑلا اخپا دی ولی دان دا اغوی جگڑے وے لور با اوشوا اغا خپ لار او مور با داغی لور دا قتل منصوبی برابر اولے قرآن کریم راغے
جناب محمد الرسول الله صلی اللہ علیہ وسلم راغے نو انسانانو تی انسانیت او خودو لور محفوظ شوا. اولو کی داوا چی لور محفوظ نوا نو لور تا حفاظت ملاو شو. دارنگی دا پلار او دا مور حقوق چانا پی جندل، قرآن کریم چی راغے خلق دا مور او پلار حقوق او پی جندل، خلق بت سجدے کولے، غیر اللہ تا سجدے کولے، قرآن کریم راغے خلق تے سالم او کامل عقیدہ او خودلا. نو اوسم کدہ دی قرآن سر زمان تعلق برقرار وی انشاءاللہ منگا اتا سے با کامیابی، او کد تعلق دا قرآن کریم سر کٹ شو نو یاد ساتے دا زمک بوی، دا اسمان بوی، دا فضا بوی، خو اللہ با دا زمک نخپل برکات و انوارات اوچت کی، بے با منگ دا یو بل پا وجلو باندستوری شو، بے با منگ یو بل وجنو. دیو جن قرآنی تعلیمات دا زمانگا استاس دا پارا دا جون بہترین مثال دے صحابہ کرام. قرآن کریم راغے اگوی قرآن کریم راواغستو مطالعائی کو چویلی دل پاغی کی الکد انسان خود ارلوی مقام دے. اللہ قسم کی والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. اللہ وی ما پا دیر طولو کائناتو که انسان دیر خکول پیدا کرے، دیر مزیدار میں پیدا کرے. نو دا خکول انسان چی بودتا سجدہ لگئی، دا خکول انسان غیر اللہ تا سجدہ لگئی، دا خکول انسان دا مور او پلار عزت و احترام نکی، نو بیا اللہ وی دا انسان کل انعام بل هم اضل، نو بیا اللہ دا انسانیت نبہر اویستلو بے داخل انسان نہ دے. نو تاسی بوس الخشی چپو قرآن کریم بانی عمل شروع کی انشاءاللہ کو بکن لورت بحق ور کو گنا. ازمان شیخ سب رحمت اللہ لے ازدلی بیان کولو کوہاٹ کیم کی، کوہاٹ کیم کی بیان کولو، نبی شیخ سب رحمت اللہ لے ویلو ادا سے چل لے چپو اختانہ عرص منی خلورت حق نور کی، عرص منی خودکور سطر ترتیب پورا نساتی. خب اختون تکڑا قوم دے، گورا ہر قوم چراغلے آو پا اسلام بانی حملہ کردے مخیطے پختون قوم والار دے، دانور خود بچ تسبیح بیارے. خویات ساتی سو کم زورتینی منکشتا، اگر لوی کم زورتینی دادی منکی علماء ناستی دوی دی نخب کی. داد حضر شیخ رحمت اللہ علیہ تقریرو یو دا پختون قوم دا منس طریقہ لگا کم زوری دا، رکو سجدہ قیام دا زمان لگ کم زوری دے. او علماء ناسی جو کم قوم منز برابر نئی داغی قوم بانی با مشکلات و مصیبتون نختنی گی. دوئیم دا چھ منگ دا خوز حقوق خزا منگ چھ لور ورکو سنگ چھ زوی لکو ششکو دا سی دلور حق نا ادا کو. رونو قرآن کریم چھ راغی رنبی دا انقلاب راوستو، رنبی دا قرآن کریم دا مسئلہ وا چھ نلور خدا دا خدای و بنده دا تالا خدای درکو دا دی با حق ادا کے. نمان کسو کم زورتے دینن با وعدہ کو چی رکو بسائی کو انشاءاللہ، قیام بسائی کو انشاءاللہ، سجدہ زمان دا سی سجدہ وی چی سر لگوا و بے اوچتوا، دا سجدہ بسائی طریقی سر اللہ تا منظور ندا. شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ فرمائی وی یو قبیلہ دا بنو سعد راغلا، بنو سعد لو یا قبیلہ دا دا ہغوی نس مشران راغلل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا وی فرمائل اے دا اللہ حبیبا زمان پا قوم کی سو غلطین دی، یو دا اغی غلطین نامن نافتول کی نقصان کو، بل نئی پدرن باندی اخلو بلتے چی ورکو پس پکتل باندی ورتلو. زمان پا خبر پوئی گیا نا پوئی گیا کلی چی دا بلن اخلو پدرن باندی اخلو بلتے چی ورکو پس پک باندی ورکو. وی بل بل زمانگلو یہ کم زورتے دادا چی منگ دا گوانڈی حق لحاظ نساتو، گوانڈین زمانگ ناراض دی، سرداری کونین جنابی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائن اید بنو سات قبلی والاو او دس کی سوچ کوئی صحیح طریقے سر او دس کوئی، او چکلا او دس نفارق شئی منزل ادرے گئی نو در رب العالمین تقیام صحیح طریقی سر کوئی. وقومو للہ قانتین
بیا ورته وی چې کله الله تس رکو ته ورځي صحیح طریقې سره رکو کوئ. یہ لکھا سوال خدا دے نابت المخراب دے گوانڈی را نہ ناراض دے لیکن سرداری کونین و تو فرمائن او دس صحیح طریقے سے رکھوے او دس پہ صحیح طریقے سے رکھو کہ نہ بکو مسواک پہ وخو کہ نہ پہ وخو مسواک خپکی کو بنا منگ نہ ٹول نہیں ری اللہ دے رحم کی منگ خوشی خانیو عجیب شی خانیو د سرداری کونین قول مبارک دے چې بغیر د مسواک او د صحیح نه دی هغه بیا ځان ته علما بیا خپل تعویلات کې مونږ به ظاهر پسې ورځو نو پته ولګېده چې بغیر او د بغیر مسواک او د ناقص دی کامل نه دی کامل دی لګر نه دی کامل سرداری کونین و نه دی کامل ته کامل دی تقوا طرف ته لاړ شه جواز طرف خپل حال پرې ده دارنګي زما استاد پنسل لاندې دي ما اوس جمعې تقریر کې خبره وکړله پختون قوم کہ چھ خمالدار دا کی پنسی لاندی عثمانی زنورین رضی اللہ تعالی عنہ مبارک داغی پ صفاتو کی دو صفت دی یو داغی گیرہ مبارک غٹا و گن خکلی گیرہ و او تویم اخیبا لنگ اوچت گن لنگ بے اوچت دریم دا چھ پلار بروانو لاندی بے لیدل سالورم پاگی کی داو چھ دا دین نماسی و برا خبر بے نکولا سالورم پاگی کی صفت داو چھ قبرستان تا بلالو جڑل بھئی سرداری کونین درے کرتی و فرمائل کسوک جنت کی زما گوانڈی دلغواری دی رجل تا اگو رئی صحابی کراموی منگ بلانو منگ بدا عثمانی زنورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی دو پار مخ مبارک تا اولی دلو چی سرداری کونین بخوشا لی دلو لیکن دو عثمانی زنورین اخ کی بروانی وی عزیزانو منز دو پختن قوم بیکار دے اے پختنو خپکی گئی ما نازو ممنا یو سو سادہ خبری در تکو ما او دامی دو شیخ خبری دی شیخ رحمت اللہ لے چی روح خوشا لے شی اگر یو خبر زم مدرسی تا بچی کل راغی ما تا بیولی مولانا تو خودی بازی بینونو تزی خودی پختنو تا دادا منز خبر اڈیر اڈیر رکوا من زمنگ برابر نہ دیرونو چی کل زمنگ منز برابر نہیں زمنگ چی جمعات تراشو نو زمنگا پا مخ کے عروس سو پتہ لگی نا چی پا کم تر برالو پاگی راغلیو دی آواز کا ولگا جمعی تا نرازی خوچی جمعی ترازو دی جمعی پراتلو بانی منگ لگ کمزوریو زان در تا خیمہ سے نجر آپ اسے جلوس راو نبازی تول دی خواہ و سرک تاو دی جی مولانا سب تا چگ جوڑ گے جی مرد آباد مولانا خوچ راغ منگا تول دا سکلو چو نانا نرون زان تاو ایما منگ جماعت تا جزو نخیخ پاو دگسخ پی پروانا ساتو پختون قوم خد اندار دے خو کاش چی جماعت دا نبی علیہ السلام پا طریقہ باندن نوزی نبی با نورن علا نور شی